नन बमों से पो कंट्रोल पैनल किया यो फाइल एक्सप्लोरर ऑप्शंस या पो विंडो 7 की जाता है लिखी फोल्डर ऑप्शन पो विंडो 10 की जाता नो मेरे करने फाइल एक्सप्लोरर ऑप्शन कल ची पता ने क्लिक वो के दे टोल मरबूत सेटिंग दी फोल्डर आलवन दे दी फाइल में आलवन दे सही गोरे पता जी के दालमड़े कमांड ये ओपन फाइल एक्सप्लोरर टू क्विक एक्सेस गोरा कल ची ज़ विंडोज प्लस ई बटन वो है मां ऑटोमेट कंप्यूटर पो क्विक एक्सेस की ची करना दे तलेंग पे कभी यानी ऑटोमेट दायमोंग सिलेक्शन चेरते भी पो क्विक एक्सेस की हो ब्याज ज़ ड्राइव उतर समा ब्याव देश पीछे निकले कम ब्याव यो ड्राइव खसों ब्याव डेटा पर के इंटर कौम या वो डेटा या गना कभी कौम ना हो सुन दो गना इधर पूरा जो दूसरा ऑटोमेट शेयर खुशी देश पीछे खुशी नो बड़ा गाजी के इंतखाब का देश पीछे अप्लाई और ओके उसी वक्त से कल जो विंडोज ई प्रेस कम ये मुंगसरा बो ऑटोमेट पर देश पीछे नहीं मिलूरी और ड्राइव ने भी मुंगतल तो होता है माह के मुंगसरा पर क्विक एक्सेस के दास सिलेक्शन ब्याह मुंग डिजिटल है ना बल फोल्डर ऑप्शन के दाज किए वही ब्राउज फोल्डर कल चित्ता फोल्डर खुलसावे फोल्डर ओपन कवे सामल दोशी why open each folder in the same window गोरे दागा विंडो दे कल ज विंडोज ई बटन प्रेस कम दाई मुंगसरा विंडो दो हरा विंडो पक्का आगे के पदे विंडो में पदा पे जनो से लमड़े बाई सालोर कुंजावी और बल दाचे बाई दागा द्रे बटन कैप्शन या कंट्रोल बटन बाई बोले देता मुंग विंडो ये वो जीवा विंडो खुश बगन खुदा उस दास ये वही ओपन each folder in the same window देवा विंडो शो करना زي دغه تدخل شو ما دا کسب بل وینډو خصوص وکنه خدا په دا وینډو کې نه په دا وینډو کې دوی سره غاڼي او خوشوي وبندوي سره تاسو ولته کنه کچېرته تاسو دا مشکل سره مخ شي وای چې دا غ چک کېدلوي اوپن ایچ فولډر ان اټس اون وینډو هر یو فولډر په خپل وینډو کې خوشوا اپلای کړی وي او دا دلته اوس ګوره زدا بندوم زه ګوره دا غږی کې وینډوز ای پریس کوم یو وینډو خصوص وکنه خو چې کله دا خو سوم دې پوره بزون ته وینډو خو سي کنه کسه ومل بلا کسه موږ سره وینډو دلته کتای شي دا وینډو تو سبان کا زر سم دا سی وی فولډر اوپن کوم ډبل کلیک می وکړو دا په اوپن شو کنه پوره چې بدانه کلیک وکړم دا موږ سره بل یو هغه خلاص کی نوین دلته کتای شي یوا دوی وینډو خو سیګره یعنی هر یو فایل په دا کې په ما خپل وینډو کې خلاصي خو زه ته چې نام موږ سره باید په دا سیم وینډو کې خلاص کی خپل وس کدا چې ولګوي او دلته دا اپلای کې وس دلته نشه دا دغه شي کدا باند کا نام باند کا وس هم دغه سی وی فولډر خلاص کا دا وا وینډو ای دغه په داخل کې د سپی سي ترسم داخل سوم وس دلته کتای شي چې وینډو دی هغه وادو کنه دلته که سوي علمړی شي خو شو د سپی سي بیا د سپی سي کابل باسنه کا کورس ډیټا په نوم هغه خو شو یغه په داخل کې چې اوس بل فولډر خلاص کوم دلته موږ ته پاتای غو کوي بل وای کلیک آیټم از ا فالوز په دا کې موږ سره ډبل کلیک انتخاب دی ګوره کله چې زه فولډر انتخابوم دا کلیک یو موږ سره سنگل کلیک دی بل ډبل کلیک دی دا مې چې یلی میوي کله مې یلی ها یو ځم لکه چې یلی وو اوس کې مې یلی کنه ها پای خو سنگل کلیک اینڈ ډبل کلیک ګوره دا د ماس کې پات شي دی یو سنگل کلیک چې دی کنه سنگل کلیک چې دی a mouse button which only one time pressed is called single click
کله چې ماوس بټن یو ځل کلیک شي یو ځل پریس شي دغه ته سنگل کلیک کیږي خو کله چې ډبل کلیک دا معنا ډبل کلیک a mouse button which can 2 times pressed at the same time is called double click. کله چې ماوس بټن دوباره دوه وره پرې شي په هم زمان کې دغه ته ډبل کلیک کیږي. وګورئ اوس کله چې زه دا فولډر اوپن کوم کنه ګورئ یو کلیک مو وکړئ دا خو صرف انتخاب شو کنه سلیکشن یې وکړو کنه که زه ډبل کلیک په هم زمان کې په هین واه کې دوه وره کلیک وایم لیفت کلیک دا به اوپن شي. اوس دا چې ته چی کې زه وتایم چې سنگل کلیک ټو اوپن ان آیټم پوینټ ټو سلیکټ کله چې زه په دا نه کلیک وکم او دا اپلای کم دا غږی دا مکمل شي دا موږ څه دا لومړی داسې کوم انډرلاین آیکن ټایټل وین آی پوینټ ټو دیم دا ګورئ دا اپلای کوم دا پوینټر وکسئ خو موږ سره سنگل کلیک دی کنه دا اوس فولډر په سنگل کلیک سره خلاصیږي خو چې کله دا پوینټر وره هغه فولډر بو لینک کیږي کنه هایلایټ شکل بخایي که څنګه کله هغه ورم دا پوینټر دین داسې شي کنه دا پوینټر خپل لوسم بدلوي او لیکنه انډرلاین هم شي چې څرګه اوس یو کلیک وکم باس اوپن کیږي مینی صرف یو کلیک وکم په دا ځکه زه ته چې نه چې کله زه پوینټر ورم په وخت کې نه دغه سو اتومات ټول هغه کا انډرلاین کا بیا په دا نه کلیک وکړه انډرلاین آیکن ټایټلز consistent with my browser دا اپلای کا اوس به اتومات ټول لینک وی کنه اوس ضرورت نشته اوس کا پوینټر وره کنه وره خدا به لینک وی په لینک سنگل کلیک سره ودا خوشي په ښه ان شاء الله دای موږ سره وخت پورا ډبل کلیک اپلای بل یې وای privacy to or recently used file in quick access موږ ته په quick access کې ورستنی استعمال شوی اپلیکیشن فولډرونه فایلونه وخایا quick access دا غږی کې د موږ سره quick access دا ده خو چې کله ته نوې اپلیکیشن خو سوي نوې یو فایل خو سوي دا به سودا کې خېدلته show frequently used folder in quick access هغه فولډر چې ډېر استعماليږي هغه موږ ته وخایا کچک لره کې اوس رشه quick access ته دا فولډر ډېر استعماليږي ډاونلوډ ډیسکټاپ ډېر استعمالي یارو موږ ډیسکټاپ ته ډاکومنٹ پکچر show recently دغه بل مقصد نشته صحیح نو دا مونږ ته پورستۍ کې استعمال شي فایلونه وخی او پورستۍ کې مونږ ته خوشي فولډرونه وخی په دا کې کاوړ چې دا خاتم کې چک ولګو ټول او دا نه کلیر نه کلیک وکړه کلیر چې کله کلیک وکړه دا ریسنټلی اوپن شي پروګرامونه وی ټول دغه ځیا ایتو سره خاتم شي بلکې په دا کې تو دا سکړی وی چې دا ډېر دلته کړی او دا سنگل کلیک انتخاب کړی وی کنه دا سنگل کلیک ور چې خپل عادي حالت تلور شي چې وینډو کوم سیټینګ کړی دی بیا ریسټور ډیفالټ نه کلیک وکړه عادي حالت تلور شي خپل اپلای دا چې موږ دا د انتخاب او د اس پی سي دا اپلای کوو بل چې دی موږ سره ویو دی ویو څخه ګورئ په دا کې لیکل دی وای you can apply these with such as detail or icon to all folder of this type ګورئ کله چې تاسو لوشئ کنه دیز ده زرجه بندوم چې کله زه دیز ته داخل شم او دغه ته دا فولډر ته داخل شم کنه دا فولډر موږ څه په دا سایز کې وي زه شم دغه ځایو ته دا ایکسترا لارج کم کنه دا یکنه به غاټه کم خو کله زه دغه فولډر ته داخلېږم دغه فولډر بیا فارق کم نه وي غاټ نه وي بیا وړل شي یا مثال دا فولډر زه غاټ کم دغه ځای دا غاټ شو کنه خو چې دغه ته داخلېږم هغه بیا ماغه ډول کوم نه وي زین چې کوم ډیزاین چې دوی ته مو بروار کړل لکه دې زر سم ګوره دغه نه زوځم کنه دغه ډرایو ته زنه وځم او دغه فولډرونو ته
چې کله مې دا فولډر داسې کړ دا فولډر باید موږ ته په هماغه اندازه وښیي په ایکسټرا لارج شکل باید وښیي. نو کله به تاسو دې ته ورشئ اپشن ته په دا ځای کې ویو ته راشئ ویو ته اوس دا ځای کې ته وایي اپلای ټو فولډرز دا کوم سټایل چې اوس تو بروار کړ دا په ټولو فولډرونو اپلای کا په تطبیقي کا که زه دې په داخل کې بل فولډر اوپن کوم هغه دې هم په همدغه ډول کوچني الوی وي که هغه په داخل کې بل فولډر اوپن کوم هغه دې هم په همدغه ډول لوی وي. اپلای ټو فولډرز چې do you want to all folder of this type of match this folder view setting آیا غواړئ چې ټول همدغه ویو ټولو فولډرونو ته هغه کې دا چې یس اوس یې اوس دا فولډر اوپن کړه دې په داخل کې هو یعنی په هغه ډول څه دا د فولډر په داخل کې چې کوم سټایل ته جوړ کې هغه ډول سټایل به دا تطبیق کوي په ټولو نه بدل کوي. زه مثال ته داخليږم دا فولډر دا رقم دی کنه لارج آیکن چې د داخل شدا هم لارج آیکن دی په ټولو تطبیق شته دلته شدا هم لارج آیکن دی ویني لارج آیکن دلته هم لارج آیکن دی. یا مثال دې ته داخليږي دا موږ سره په ایکسترا لارج کې دی بیا د داخل شوم دا هم په ایکسترا لارج کې دی ویني ځکه دا موږ په ټولو تطبیق کړو کنه د داخل شوم دا هم بیا دې په داخل کې بیا فولډر کې بیا په دان دی شوی صحیح دی. اوس کلاس سټایل په دا هم تطبیق کوي دې ته بیا راشه ویو ته راشه اپلای ټو فولډر یس اوکې اوس یو ګره دا په کوم سټایل کې د علاج کې کنه ابل کوم یو دې تر سم لارج آیکن کې کنه د داخليږم دا هم لارج آیکن دا هم لارج آیکن دې په داخل کې دا هم لارج آیکن صحیح. اوس کته یې چې نه مثال دا چینج کا په دا کې ولې ریسیټ فولډر بس هغه عادي حالت ته ورشه بیرته سیټینګ ختم کا یس اوکې اوس یو صحیح کله چې زه نوی وینډو خلاصوم دې داخليږم بیا دې داخليږم یا مثال دې داخليږم یا زه ارسم ډیسکټاپ ته دا فولډر اوپن کوم دا به څه بداړه وایي بیا دا ویني دا فولډر به څه بداړه وایي کته مثال دا فولډر دغه ځای کې نو یو تر شي دا لارج کې لارج وګڼه خو کته داخل شوی هغه بیا په هغه ډول لارج نه وی کنه ځین چې دندوره چې هم په دا رقم ته وي نو دلته راشه اپشن ته په دا کې ویو ته راشه اپلای ټو فولډر نه کلیک وکړئ یسی کا اوس یو څه دا بان کا دا خپل خلاص کا دا فولډر دومره غاړ دی په داخل کې به دا فولډر دا هم دومره وي دا بیا ته بیا ریسیټ کوي او ریسیټ فولډر یس دنه فولډر چې کله ریسیټ شو چی شول کنه دا ډول شو مینی ټایل شکل ټایپ کمپریس سایز پاسورډ سایز ریشیو ډیټ موډیفای ټول معلومات یې ورکړل کنه مخکې به دا معلومات نه وي ځکه چې ټول په یو فولډر نه ټول اندر کې شو دا نور ایکنه لګی دا کې موضوعات مهم موضوعات دا کې یو ولې چې کونه دا نور مشکل دا کې نشته هو دا به سبو وي